السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتہ. هر لرم ملګرو روغ جوړ بیاستئ. په دې ویډیو کې کوشش کوو چې موږ یوزرز اینڈ او یو څنګه کریټ کو، هغه هم د اکټیو ډایرکټري اډمنسټریټیو سنټر له لارې. تر اوسه چې موږ کوم یوزرز کریټ کول هغه مو د اکټیو ډایرکټري یوزرز اینڈ کمپیوټر نه کول. دا ځل به یو بل انټرفیس نه وکړو. د سرور منیجر ته راځم. تیرو ویډیوګانو کې تاسو پرله پسې وکتل موږ چې کله یوزر کریټ کوو او یا او یو کریټ کوو نو ټولز ته راځو، اکټیو ډایرکټري یوزرز ان کمپیوټرز ته راځو. دغه هغه صفحه ده چې موږ دلته یوزرز که هم کریټ کوی شو، که نیو باندې کلیک وکړم دلته موږ یوزر هم کریټ کوی شو او اورګنایزیشن یونټ هم کریټ کوی شو. بیا د یو اورګنایزیشن یونټ په داخل کې بل اورګنایزیشن یونټ کریټ کوو او هلته یوزر کریټ کوو. دا خو نارمل موږ ویلی دي. نن به موږ د اکټیو ډایرکټري اډمنسټریټیو سنټر له لارې یو او یو کریټ کو، همدارنګه بیا به یو یوزر هم کریټ کو. نو دا سټار زما ټول سټار لوکل دا زما د ډومین دی. دلته ته غواړې همدغسې یو او یو کریټ کی. نو فور ایگزامپل دلته به کلیک وکړې په دې سټار باندې او را به شي نیو ته. نیو چې شي اورګنایزیشن یونټ، تا ته به د اورګنایزیشن یونټ څه راخلاص شي. دلته چې کوم ځای ته دا ستوري غوندې لګېدلی معنا ده چې دا به حتمي ته فل کوي، باید ډکې کړي. د دې اورګنایزیشن نوم دی چې ښه دی، زه ورته وایم د ده دی فور ایگزامپل فول. صحیح ده. تاسو کوی شئ دلته سټریټ اډرس، سټي، سټیټ، پروینس، زپ، پوسټل کوډ دا هر څه ورکوی شئ. کنټري ریجن کې تاسو کوی شئ دلته فور ایگزامپل افغانستان داسې دا ورته انتخاب کړئ. ډسکرپشن تاسو ورکوی شئ چې this OU is created for bla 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 او موږ په ده باندې مخکې هم کار کړی. دا OU دی protect from accidental deletion. که دې ته چک لګېدلی نو بیا به دا نه ډیلیټ کېږي تر څو دا چک بېرته نه ختم شوی. یعنې چې دا OU د تصادفي ډیلیشن نه مخنیوی وشي، ځینې دا څوک نشي ډیلیټ کوی. صحیح ده. تاسو کوی شئ د آفیس ریلیټډ معلومات ورکوي، سټریټ، سټي دا ورکوي. صحیح ده. دلته تاسو کوی شئ چې دا او یو به څوک، دا او یو به د چا په واسطه منیج کېږي. تاسو کوی شئ دیز نه ورته یو یوزر هم وښایه. فور ایگزامپل د خان په نامه ماسې یو یوزر شته، د خان چې څه معلومات دي هغه به دیز نه راخلي. ښه تاسو چې هغه معلومات ورکړي، اوس د خان پون نمبر نور شیان نشته. که چېرته دا زه ګوره یو کار وکړم، ځکه خو موږ هلته ویلي دا اوس دلته خان یوزر ته شاید ما ته راخلاص کړي. تاسو فکر شته نو د خان که کوم معلومات وي تاسو دلته ډک کړي وي بیا هغه معلومات هم اوس دلته راځي. ښه ملګرو دې ځای کې ګوره د پون نمبر هلته چې تاسو د خان کوم پراپرټیز د موږ چې نه دی چولی یوازې د عمره معلومات راغله. دا به تاسو نه کوئ دیز نه. اوکې ګورئ اوس به موږ سره یو او یو کریټ شوی. هغه او یو ته موږ څه نوم ورکړو؟ فول. که تاسو له ده ووځئ او دلته ټولز ته راشئ، اکټیو ډایرکټري یوزرز ته راشئ، دلته به هم د فول په نامه یو او یو کریټ شوي دی. لکه لوی کوي داسې فول په نامه څه جوړ شوی دی. که زه رایټ کلیک کوم او ډیلیټ کوم دیز نه ګوره دا به نه ډیلیټېږي. صحیح ده، ځکه هلته ما هغه پروټیکټ اپشن آن کړی و. خو که تاسو دلته ویو ته راشئ، مخکې مې طریقه مونږ ښودلې وه، او ایډوانس فیچرز لږ تاسو ولګوئ او بیا دلته فول ته راشئ او دلته راشئ پراپرټیز ته او له دې ځای راشئ چیرته آبجیکټس ته او پروټیکټ آبجیکټ فرام اکسیډنټل ډیلیشن دیز نه چک اخوا کوئ، بیا به دا ډیلیټ کېږي. خو لا اوس نه ډیلیټ کېږي نو موږ یې هم همداسې پرېږدو. زو هغه ځای نه ډیلیټ کوو. صحیح ده. ټولز ته راځم، اکټیو ډایرکټري اډمنسټریټیو سنټر ته راځم او دې ځای کې زه همدا عمومي سره خلاصوم. د پول په نامه دغه دی راغلی. رایټ کلیک کوئ، ډیلیټ کوئ، دیز نه ډیلیټ کوئ. یس ګوره نه ډیلیټ کېږي. نو څنګه چل به کوئ؟ د ده پراپرټیز بېرته راخلاصوئ. په ده کلیک وکړه، رایټ کلیک دیز نه هم پراپرټیز ته راتلی شي، یا دلته رایټ کلیک وکړه دیز نه راشه پراپرټیز ته، د ده پراپرټیز به راخلاص شي. دا چک اخوا کا دیز نه اوکې کا. اوس پول راغلی، اوس رایټ کلیک وکړه او دا ډیلیټ کا. یس اوس به ډیلیټ کېږي. صحیح ده. غواړم یو او یو هم دلته کریټ کړم. ګوره تاسو دلته ښایي ښه دلته تاسو ودرېږئ. چېرته ولاړی وئ؟ په سټار کې. سټار خو زما عمومي ټول ډومین دی. دلته یو او یو راته کریټ کوئ، اورګنایزیشن یونټ کریټ کوئ. وایم یس پول. صحیح ده. نور معلومات موږ نه ورکوو. دا چیک هم ترې اخوا کوم، بس دا دیز نه زه اوکې کوم
او یو کریټ شو. اوس د دې او یو په داخل کې بل او یو کریټ کوم، راشه رائټ کلیک وکړه او دلته اورګنایزیشن یونټ ټیسټ دې چیک اپ وکوم. یس اوکې. ګوره اوس زه د پول باندې کلیک کوم، ما ته څه ته په پول کې ولاړ وي. صحیح ده؟ چیرته یې دلته ما ګوره زه راځم پول ته. دا البته د پول په داخل کې ما څه جوړ نه کو. که زه دلته راشم بېرته بیک شم، ګوره ښه ملګرو زه پول ته دلته دغه باندې کلیک وکړم، ټول هر څه ماته ښایي. ټیسټ د باندې جوړ شوی دی. البته ستاسو دلته پام کنی کنه که زه دا پول انتخاب کم، دلته ګوره اوس هم سټار دی. نو که زه ته اوس دې وخت کې یو او یو جوړی، دا په سټار کې عموما جوړېږي لکه څنګه چې ټیسټ مانه جوړ شو. نو ته به دلته یو ډبل کلیک وکړي چې دلته پول راشي. کله چې دلته پول راشي اوس د په داخل کې راشه رائټ کلیک، یو اورګنایزیشن یونټ نیو نوی نوم ورته ورکوم. اوکې ګوره اوس زه چې کله اوس دلته پول کې لا اوس هم کار روان دی، زه هم د پول په داخل کې چې نیو دی هغلته ورننوځم. کلیک به وکړې چې کله دلته نیو راغلی اوس تا ته پته ولګېدله. اوس د نیو په منځ کې یو یوزر جوړوم، نو رائټ کلیک یوزرز. د یوزر جوړولو طریقه څنګه ده؟ فرست نیم او لاست نیم به ورکړي. فور ایگزامپل زه ورکوم ماهر افغان، فل نیم ماهر افغان شو کې بیخي مشکل نشته. وی یو پی این یوزر پرنسپل نیم چې ورته ماهر افغان. ګوره یوزر سیم اکاونټ نیم چې 2000 نه پری مخکې و هغه نوم یې راواغستو. پاسورډ ورکوي ورته یس پاسورډ دی پیس، کنفرم د پاسورډ پیس. آیا پروټیکټډ دی وي که نه؟ دا ګوره هلته چې تاسو کله یو یوزر جوړوئ که نه ملګرو، د اکټیو ډایرکټري یوزر ان کمپیوټر لارې هلته تاسو داسې یو یوزر نشئ جوړولی چې هغه دې پروټیکټډ وي. او یو جوړوی شئ، یا او یو ته جوړوئ خو پروټیکټډ دی. پروټیکټډ څه معنی؟ څوک به اکسیډنټل نشي ډیلیټ کوي. او دلته هم جوړېږي، مګر دلته بیا موږ داسې یوزر هم جوړوی شو دا یوزر به پروټیکټډ وي. ګوره ما ورته چیک ولګوه دا یوزر به نه ډیلیټېږي. د یوزر ته تاسو وګورئ، تاسو د پات ښکاري. او یو په کوم او یو کې دی؟ نیو. دا نیو بیا په کوم او یو کې دی؟ پول. او دوی چېرته پراته دي؟ سټار کې، star.com. تاسو کولی شئ دې نه چینج هم کوئ. صحیح شوه؟ د تر څنګ هلته چې څومره پراپرټیز دي دا ټول په ون پیج کې دي. ښه لاګ آن اور تاسو کولی شئ چې دا یوزر تاسو کریټ کوئ دې ته لاګ آن اور وښایئ. همدارنګه تاسو کولی شئ چې دې ته لاګ آن ټو سپیسیفیک یو کمپیوټر ورته وښایئ. صحیح ده؟ دا اکاونټ به ایکسپایر کېږي که نه؟ نه به ایکسپایر کېږي. یس ایکسپایر کېږي به کله؟ راشه تاریخ MDY اول ته منت ورکه، بیا ډے ورکه، بیا ییر ورکه. نو یار نه ایکسپایر کېږي. یوزر باید پاسورډ چینج کړي په نیکسټ لاګین کې. یس نه دی چینجوي. ښه نو څه دې وکړي؟ مایکروسافټ پاسپورټ او سمارټ کارډ. سمارټ کارډ خو به تاسو پېژنئ ملګرو چې تاسو ځینې کمپیوټر کې سمارټ کارډ خوري، مستقیما یو غاټ هول لري، یا که نه بیا اوس ایکسټرنل ډیوایس د سمارټ کارډ دپاره کوي. نه وروره دا هم نه خوري. پاسورډ نیور ایکسپایر، پاسورډ به نه ایکسپایر کېږي. یوزر دې په نیکسټ یوزر دې پاسورډ هم نشي ټاکوی. د انکریپشن آپشن دپاره تاسو کولی شئ دلته وګورئ چې څه دي. پاسورډ دی ریورسیبل انکریپشن باندې سټور شي، یا کربروس DS دی استعمال کی، یا دی AES ایڈوانس انکریپشن. دا د انکریپشن لپاره ملګرو انکریپشن الګوریتمز دي چې دا پاسورډ داسې طریقه کې سټور شي چې څوک انډرسټینډیبل نه وي چاته، تر څو څوک بیا سټور پاسورډ څوک هیک نه کړي او معلومي نه کړي. نو تاسو کولی شئ دې کې مې آپشن ورته وښایئ. زه هم یا دې نه تېرېږه. اودر آپشن کې تاسو هم کولی شئ چې دلته ځینې آپشن دي دا چیک یاد څه کړئ. خو څه به درته صفا ووایم چې دغه آپشن باندې تر اوسه باندې استعمال کړی نه په مفهوم پوهېږم. اکاونټ از سینسیټیو دا خو یو خبر تاسو ډیلیګیشن باندې پوهېږئ یا نه چې اکاونټ سینسیټیو دی مې ډیلیګیټ کوه. انشاءالله که وخت او ډیلیګیشن باندې مونږ یو خبرې کوو یو اکاونټ مونږ ډیلیګیټ کوی هم شو. او ډو ناټ ریکوایر کربروس پری انتیکیشن چې په مفهوم یې نه پوهېږي نو بل چاته به سټیج کړي. اوکې ښه لاندې راځئ تاسو د ارګنایزیشن اړوند معلومات. ډسپلی نوم خو دا دی، اپیس، ایمیل، ویب پیج د دې شخص په هکله معلومات واچوئ. جاب ټایټل چې شي د فور ایگزامپل زه یم د جاب ټایټل دا سړی هیلپر ډیسک دی. کوم ډپارټمنټ کې دی؟ زه وایم انګلیش ډپارټمنټ کې دی. کمپنی چې ده ESCC ده. د دې منیجر څوک دی؟ تاسو کولی شئ د دې کس منیجر هم ورته وښایئ. زه یم د دې منیجر چې دی خان په نامه یو شخص دی، هغه د منیجر دی. صحیح ده؟ دا مو ته ښودی شئ. ډایرکټ ریپورټ، ایډرس، هر څه دلته ښودی شئ. ارګنایزیشن په هکله معلومات دي، فون نمبر د دې شخص، هوم، ایوریثینګ از هیر.
description واچوه this is our help desk دا زموږ help desk دی بلا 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 صحیح ده member of the چا member دی د چې د چې name active directory پلار څه ورته دي تاسو کوی شئ یو add کړئ نه د ترڅنګ د کې چې کوم پراپرټیز تاسو خو د ملګرو هغه فل کوي چې کوم په کار ناراضي مې فل کوي ځکه دلته الته چې څومره پراپرټیز دی هغه دلته ټول په یو پیج کې راغستي تاسو غواړئ د شخص ته یو پروفایل جوړ کړئ لوکل پروفایل منډیټری پروفایل یا هم تاسو کوی شئ ورته رومینګ پروفایل جوړ کړئ د لاګین کېدو سره یو کار وشي دلته لاګین سکرپټ اچوي شئ تاسو دلته کوی شئ یو هوم فولډر جوړ کړئ او نور ډیر شان تاسو کوی شئ دیز نو کوي نو زموږ یوزر موږ سره کریټ شو د یوزر ته تاسو پام وي چې دا پروټیکټډ یوزر دی دا باندې ډیلیټ کیږي ها اوکې ګدیز نه fail to create ماهر افغان fail to create the new object the specific account already existed د ماهر افغان په نامه یوزر مخکې شته چې شته نو بیا به زه داسې کار وکړم که نه زه به داسې کار وکړم چې سید ماهر افغان به یې کړم صحیح ده او دې ځای کې به هم دغه دې ځای کې به یو سید هم ور اضافه کړم زما فکر نه و دا یوزر ما مخکې کریټ کړی دی اکټیو ډایرکټري کې ما سره شته اوکې یوزر کریټ شو دا یوزر تاسو ګورئ سید ماهر افغان یوزر او دیس از اور هیلپ ډیسک دا زموږ هیلپ ډیسک دی دلته چې کلیک وکړم یوزر لاګان نیم سید ماهر افغان دی ایکسپایر به نه ایکسپایر کېږي لاست لاګان کله لاګان شوی دی لا تر اوسه سیټ نه دی لاګان شوی ګوره موډیفاید کله دې کې تغیرات راغلي 8:50 دا تغیرات راغلي دا لاګس ټول جنریټ کېږي تاسو کوی شئ دې باندې کلیک وکړئ بیا راشئ د پراپرټیز بیا د کې چینجز راولئ بیا پکې چینجز راولئ مشکل نشته هر وخت چې مو خوښئ دلته ګوره ریسیټ کوئ پاسورډ ورته ډیسیبل کوئ ډیلیټ کوئ که زه د باندې کلیک وکړم ډیلیټ یې کړم دا به نه ډیلیټ کېږي ولې دا یوزر پروټیکټډ دی دلته موږ کوی شو پروټیکټډ یوزر هم جوړ کړو صحیح ده ملګرو نو دا موږ یوزر کریټ کو اوس که زه راشم دا یوزر به موږ سره دلته هم راغلی وي اکټیو ډایرکټري یوزرس ان کمپیوټر ته سټار ته راشه د سټار په داخل کې فول ته راشه او د فول په داخل کې نیو ته راشه سید ماهر افغان یوزر کریټ شوی دی رایټ کلیک پرې کوئ ته زه ډیلیټوم دا به نه ډیلیټېږي که غواړې دا ته ډیلیټ کړي بېته نو بېته به راځي ټولز ته اکټیو ډایرکټري یوزرس ته نه که نه اکټیو ډایرکټري اډمنسټریټیو سنټر موږ اکټیو ډایرکټري یوزر باندې دومره مخته شو چې سهار ځله هملته ځو دې کې به تاسو راځئ دلته بیا ګورو بیا به فول ته راځئ ښه په فول کې به بیا نیو ته راځئ او په نیو کې دا یوزر داخل کې پروت دی صحیح ده رایټ کلیک به پکې او پراپرټیز ته به راځي او دلته به ته څه کار کوې د پروټیکټ فرام اکسیډنټل نه به چیکه خوا کوې دیز نه به دا اوکې کوې اوس ته کوی شي دا دیز نه هم ډیلیټ کړي او لا غځې هم ډیلیټ کړي راش اکټیو ډایرکټري یوزرس ان کمپیوټر ته راشه دلته نیو ته راشه یوزر دې پیدا کا یوزر باندې رایټ کلیک وکړه او ډیلیټ یې کړه یس اوس به ډیلیټ کېږي نو دا یو بل ځای چې د هغې تاسو هم دا کار کوی شئ یوزر او او یو کریټ کړئ اکټیو ډایرکټري اډمنسټریټیو سنټرز دلته چې تاسو یو خو ډېر جالب اپشن دلته دا دی چې تاسو کله دلته یوزر کریټ کوئ تاسو پروټیکټډ یوزر هم کریټ کوی شئ بل دلته تاسو ته ټول معلومات یو صفحه کې وي نو چې کوم څه تاسو ته ښه ښکاري که نه کم فیلډز دا ملګرو تاسو بیا نو تاسو کوم ارګنایزیشن کې کار کوئ هلته کم فیلډز تاسو ته وایي دا باید ور واچوئ فور ایگزامپل دا او یو څوک منیج کوي دا د دې یوزر فور ایگزامپل په کم بخش کې کار کوي څانګه یې څه شی ده مسؤلیت یې څه شی دی ډسکرپشن کې باید څه ورکړي مست دی که نه دا ستاسو په څه پورې تغیرات کوي چې تاسو یوزر ته باید کم فیلډس ډک کوئ او کم باید ډک نه کوئ دا ستاسو د ارګنایزیشن په پالیسي پورې ریلیټډ ده خو دغه سکرین چې کوم اکټیو ډایرکټري اډمنسټریټیو سنټر دی دلته د یوزر جوړول یو ګټه دا ده چې ټول پراپرټیز په یو ځای درکوي که تاسو لاګان سکرپټ اخلئ که تاسو لاګان سپیسیفیک اورز پې ډینای کوئ یا سپیسیفیک کمپیوټر ډینای کوئ نو ټول په یو صفحه کې دی او ایزي منیج کوی شئ نو د دې ویډیو همدومره بس بلې ویډیو کې به انشاءالله سره مخامخ شو